سکیږي دا سړي دا رسه په نوم ازاد شو دا پسه باندې برباد شو د بندیانو بندګي د مړه داسې زندګي ده مننه د بندیانو بندګي د مړه داسې زندګي ده لکه جوړ ټټو ګاډۍ کې څوک مو یو پل راکاږي څوک مو بل پل راکاږي خو تر اوسه مو خدای کو چاته دا ویلي نه دي چې دا ولې دا پسه شي کولیام بچه قتلیږي ګام په ګام بچه قتلیږي د پښتو بچه قتلیږي د اسلام بچه قتلیږي خو تر اوسه مو خدای کو چاته دا ویلي نه دي چې دا ولې دا پسه شي کولیام بچه قتلیږي ګام په ګام بچه قتلیږي د پښتو بچه قتلیږي د اسلام بچه قتلیږي خو بس زور د زورور دی کلی کور د زورور دی چاته دا ویلي د شو هر طرف ته بدمني ده هر طرف ته ځانځاني ده هر طرف ته بدمني ده هر طرف ته ځانځاني ده مننه هر طرف ته بدمني ده هر طرف ته ځانځاني ده خو چې لږ هم پام بدل شي هلته درست شي او غوغا شي هله بیا دماغه وشوه چې بچا دماغه وشوه هله بیا دماغه وشوه چې بچا دماغه وشوه دی چې بیا لاسونه غونډ چې بیا سرونه غونډ چې نور لاسونه غونډ دا سرونه د پښتون دي دا لاسونه د پښتون دي دا چې وینو باندې سره دي دا چې ځای په ځای پراته دي نو دا څه کېږي دا څه دي مننه نو دا څه کېږي دا څه دي د ړندې سترګې د لاندې دا په مونږ کې څه تېرېږي دي نه یو الله خبر دی که د یو نه خبر شوي نو دا زړه به دې پرهر شي که د یو نه خبر شوي نو دا زړه به دې پرهر شي دي په مونږ کې څه تېرېږي دي نه یو خدای خبر دی زما زوی مې پوره کړه بس زما سره نوکر شو ما کوداله ورکړه ما ویل زه راځه بچیه اوس ته جوار ګوتې ته کښېنه جهانه د خانجیدار وراره و په اتم کې ما ته وکړه خانجیدر وزیر ته وایي دا سړی چېرته کې لرګه چېرته څه کې ورټې لکه د سپۍ شي یا افسر چې خو چې چېرته کې نوکر شي د سپۍ شي یا افسر چې خو چې چېرته کې نوکر شي نو بیا دې انجام ته ګوره له هفته به تېره نه وي نو هغه سړی به هلته په پاټک باندې ولاړ وي نو بیا دې انجام ته ګوره اتم پیل سړی راپاسي د کالج استاد ته وایي شیخه دې خواشه راته وشه شیخه کاټ دې راته ښایه دا ته چېرته کې روان یې مننه شیخه دې خواشه راته وشه شیخه کاټ دې راته ښایه دا ته چېرته کې روان یې نو استاد غریب پټړه کې ځان ته غلی وایي تو نالچ او پتا شه دا پسه دی کې نوکري دا پسه دی کې افسري دا پسه دی کې نوکري دا پسه دی کې افسري دې کې ما ته څه ګناه ده دې کې تا ته څه ګناه ده حکومت ته څه ګناه ده عدالت ته څه ګناه ده خو بس دغه څو سړي دي چې د چا دپاره ښه دي او د چا دپاره نه دي نو دا څه کېږي دا څه دي دا څه کېږي دا څه دي بس الله دې معافي وکړي خو په یو کلي کې خدای کو تضاداتو سره مخ کړي په ملیانو کې تضاد دی شاعرانو کې تضاد دی ادیبانو کې تضاد دی استادانو کې تضاد دی شاعرانو کې تضاد دی ملیانو کې تضاد دی استادانو کې تضاد دی ادیبانو کې تضاد دی بس هر یو سړی وایي بس چې زه یم نو زه یم چې زه نه یم څوک نشته بس د نوم دپاره خدای کو مونږه څه کانې ونه کړې بس د نوم ناموس دپاره دی یو بل غوښو ته ناست یو سپچل غوښو ته ناست یو بس د نوم ناموس دپاره دی یو بل غوښو ته ناست یو سپچل غوښو ته ناست یو چې په چا به مو وچ بړ شي لکه غل غوښو ته ناست دی یو څو پیسو دپاره دی یو بل ګرېوان رانیسو دی یو خس نوڼۍ دپاره دی یو بل نه غاښ وباسو دا زمونږ نفسونه نه دي دا په هر څه باندې شته دي دا زمونږ نفسونه نه دي دا په هر څه باندې شته دي خو د شهرت دپاره خدای خو د حسد په خوب ودلي بیا په خپله ځان ته وایو چې دا څه کېږي دا څه دي مننه نو بیا په خپله ځان ته وایو چې دا څه کېږي دا څه دي ګناه یو د قسم د سزا بل ته میلاویږي بس تخان پیسه ورېږي او غریب پکې شرمېږي ګناه یو د قسم د سزا بل ته میلاویږي بس تخان پیسه ورېږي او غریب پکې شرمېږي بس که دا رواج شروع وي بس که دا سما شروع وي چې د ښې ته مو ونه کړې مونږ به ټول عمر ذلیل یو مونږ به ټول عمر تباه یو تر اوسه تا لیدلی یو انګریز دلته راغلی چېرته ستا ورور وژلې یا زما ورور یې وژلې نه نشته مړه نشته دا فضول یوه افوا ده نه نشته مړه نشته دا فضول یوه افوا ده خو ستا ما ته سترګې سرې دي زما تا ته سترګې سرې دي زورور دلته راپاسي د کمزور نه ساه وباسي هر سړی ګوته پخله وي چې دا ولې دا پسه شي دا غریب سړی قتلېږي دا غریب چې کله مړ شي مور او پلار شي او تر شي چې تاڼه تحصیل ته ورشي د حالاتو نه خبر شي نو په سر باندې چې کړ شي ویلې دا کومه قیصه ده ما خو زر ګټلي نه دی دلته شل زره دی غواړي مننه ما خو زر ګټلي نه دي دلته شل زره دی غواړي نو دی زر په قرض ورشي چې یو شل زره پیدا کړي نو بیا بل تاریخ ته ګوري بیا به بل تاریخ ته ګوري بیا به بل تاریخ ته ګوري تاریخونه دا غمونه فسادونه دا چې کله په ده تیر شي او په قرض کې راګیر شي چې د کټ پوزي نه خلاص شي چې د کور پټي نه خلاص شي چې یوې ځان نه ساتلي هغه وا کټي نه خلاص شي نو بیا زړه کې ځان ته غلی داسې وایي خدایه دا اسان کیسه ده یو مې زوی لاړې برباد شو بل د کوره پسې خلاص شي مو کیسه چېرته ختمېږي دا خو نوره هم او کیسه مننه
نو قصه چېرته ختمېږي دا خو نور هم اوږدېږي نو بیا ستړی ستړی راشي عدالت کې داسې وایي جهانه نو بیا ستړی ستړی راشي عدالت کې داسې وایي که زما زوی وجلې زمون خان جي دی بې ګناه دی ما بخلي مننه که زما زوی وجلې زمون خان جي دی بې ګناه دی ما بخلي مور د کړنې قسم دی هغه یو الله خبر وي مړه دا هم څه قانون شو مړه دا هم څه ژوندون شو مړه دا هم څه قانون شو مړه دا هم څه ژوندون شو بس د ژوند نه مې جهان الله به دغه دې کې تور شي دا څه کېږي دا څه کېږي دا څه دوه شعر وویل ناوله پرې وړېږه چې ستا په یادونو باندې ژوند کومه څه په آهونو باندې ژوند کومه ستا په یادونو باندې ژوند کومه څه په آهونو باندې ژوند کومه زما د ژوند بله اسره نشته دی ستا تصویرونو باندې ژوند کومه مننه زما د ژوند بله اسره نشته دی ستا تصویرونو باندې ژوند کومه زه په شعرونو باندې ډېر مین یم ارمانه زه په شعرونو باندې ډېر مین یم زه په شعرونو باندې ژوند کومه ډېره زیاته مننه